سلام علیکم وخت بخیر ملګرو. په دې ویډیو کې به تخنیک درته ښیم که چیرې یو چیرته څوک یو جرم کوي یا هم تاسو غواړئ پیچه باندې کوم ثبوت پیدا کړئ او یا هم داسې یو ځای ته دی چې هلته ویډیو کول ممنوع وي، نو تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ د دغو تخنیک په واسطه چې زه درښیم په ایچ ډي کیفیت باندې ویډیو وکړئ، څوک په شک هم نه درباندې کوي ځکه تاسو سکرین به هم لاک وي او بګراونډ کې هم کوم د ویډیو څه اثار نه ښکاري. او بل مطلب مې دا دی د معلوماتو څخه چې تاسو باید خبر شئ. او په دې اواخرو کې ډېر داسې ویډیوګانې چې فامیلو ته خلک د فامیلو څخه ویډیوګانې کړي، نو بیچارهګان خبر نه وي د خپل ځان څخه دوی ویډیو ترې کړی او فیسبوک پرې ډک وي، نو ډېر احتیاط څخه کار واخلئ او کوشش وکړئ چې خپل زنانه هم پوه کړئ. تاسې ما ټکنالوژي ډېر داسې رازونه فاش کړي چې تاسې کولی شئ یوټیوب چینل سره ښکاره کړئ او که غواړئ راتلونکي ویډیوګانې پر وخت تاسو ته ورسېږي یوټیوب چینل سره سبسکرایب او فیسبوک پیج درسره فالو کړئ چې څنګه موږ نوي ویډیو اپلوډ کړو پر وخت به تاسو ته رسېږي، تاسو به ترې مستفید کېږئ. راځئ اوس د ویډیو خواته. د دې لپاره به راځئ اپلیکیشن ته، دلته پیاس باندې کلیک کوئ، ریمایند می لیټر په دې باندې کلیک کوئ، دلته به کلیک کوئ په دې باندې چې کله هم کلیک پې وکړل ته پرمیژن به ورته الاو کوئ، اجازه به ورکوئ اپلیکیشن ته شروع کړي. اوس به کلیک پې کوئ، دلته هم اجازه ورکوئ، راځئ بیک شاته ایسته کوئ د اعلانات. کله چې دا صفحه خلاص شوه تاسو ته چې کله کلیک پې وکړئ ویډیو به شروع کېږي. زه اوس کلیک په دې خاطر نشم پې کوی که چیرې دلته کلیک وکړم د سکرین ریکارډر آن دی بیا ویډیو نه ریکارډ کېږي، نو تاسو خپله دا امتحان کې بیا نو چې کله هم کلیک پې وکړو بیخي د ځای نه وځئ سکرین کولف کوي، نو که سکرین کولف وي که خلاص وي که هر رقم وي دا به خپل ریکارډینګ کوي، نو کله چې غوښتل بیرته یې بند کړئ بیرته به راځئ د اپلیکیشن ته هلته یې بندوئ. دا مو خپل امتحان کړی او خپله مې کار هم پې کړی، نو ښه صفا ویډیو کوي. راځئ یو څو مهم سیټینګونه درته ښیم. دلته به راځئ سیټینګ ته، لومړی چې دی نو په نورو باندې تاسو خپله کار کوم چې ډېر مهم دی هغه درته ښیم. هغه ویډیو کامره ده، لومړی چې دی هغه بیک کامره ده او بله چې ده فرانټ کامره ده چې په هره کامره تاسو غواړئ ریکارډ وکړئ هغه انتخابوئ. او بله مهم مسله چې په دې کې ده هغه د لاندې دلته اپ لاک دی، چې کله تاسو دا خلاص کړئ دلته به تاسو نه پاسورډ ورځئ، پاسورډ ورکوم، دوباره یې ورکوم. اوس چې کله هم د بندوئ چې بیرته راخلاصوئ تاسو نه پاسورډ غواړي، دا پاسورډ ورکوئ بیا به تاسو ته خلاصېږي. دا هم ډېره مهمه ځانګړنه ده. او بل چې دی هغه بایومتریک اتنټیکیشن دی چې تاسو فنګر پرنټ غواړي. او ملګرو د اپلیکیشن د ډاونلوډ دپاره به راځئ پلی سټور ته، دلته په سرچ کلیک کوئ بیکګراونډ ویډیو ریکارډر. دلته چې کله د ریکارډر راوړي د ټول ریکارډر دي تاسو به دا لومړنی انتخابوئ، دلته به دا انسټالوئ. تنحى يا حزن واهجر فؤادا توكل بجد بعزم فصيح فإني علمت بأنك نجوى. نو دغه ورننی ویډیو تر بلې ویډیو چې زه نثاراحمد عباسی د نویو معلومات سره راځم تاسو په لوی بخښونکي څښتن ته الله سپارم.